نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما اصاب من مصيبه في الارض ولا في انفسكم الا في كتاب من قبل ان نبراها ان ذلك على الله يسير صدق الله العظيم زما دیر قابل احترام اہل پاکستان مسلمانانو رونو سنگ چستاسو پا علم کی دا چی پا ٹول عالم کی یو پریشانی دا یو ٹینشن کریئٹ شوے دے دا کرونا وائرس دا وجینا او خلق پا دیر لوی پریشانی کی مبتلا دی ٹولو کی اول خزف پلو ٹولو مرگرو مسلمانانو رونو تا درخواست کو چی دا کرونا وائرس دا دی وبا او دا مصائب او کم مسائل چې پیدا شوی دي رجوع الاله الله رب العالمین ته رجوع پکار او الله رب العالمین نه مدد پکار دي الله رب العالمین ته استغفار او توبه پکار ده چې الله رب العالمین په دې ټول عالم باندې په امت مسلمه باندې الله رحم وکي عزیزان محترم ستاسو په علم کې دا چې صفائی دا د ایمان حصہ ده سنگ چه دا اوس د کرونا وایرس د پاره تاسو تدبیرونه اوري ډاکټران وی ماهرین وی چې د صفائی او د سترای خیال وساتي او زما تاسو ته گزارش دی چې تقریبا سکم 1500 کال مخکې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم واضح تعلیمات مونږ ته راکړي چې د کم خبرو وینا اوس مونږ کوو چې یره د لاس صفائی د خولې صفائی د بدن صفائی د علاقې د کوسی د سړک او د کور صفائی دا اوس څومره یو اهم موضوع ګرځېده او هر سړی او هر اداره وی چې په دې د عمل وکړی شي نو کاش چې مونږه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامینو ته راشو او طریقه او طریقې چې کمی اسلام د صفائی په باره کې مونږ ته خودلی دی په هغې باندې مونږه عمل وکړو کاش چې مونږ کړی وی نو نن به مونږه د ډیرو خبرو سره نه مخ کېدې دې خبره کې شک نشته چې زمونږ په وطن کې د صفائی سترائی انتظامات نشته زمونږ په معاشره کې هغه شعور نشته چې کم مونږ ته د صفائی متعلق رسول الله صلی الله علیه وسلم را کړی و تاسو د 15 وخته د اودس تصور وګورئ د لاس انزل وګورئ د خولې انزل وګورئ او د مسواک عمل وګورئ دا ټول اعمال چې دی نن نه 1500 سکم کاله مخکې مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعلیمات را کړو دغسې اوس تاسو ته پته ده په کرونا وایرس کې چې کم احتیاطي تدابیر دي هغه دا دي چې جی تاسو د لاس ملاولو نه ګریز کوئ تاسو کوشش کوئ چې یاره سړی ټوخی کوي چاته نزله ده د ټوخي په وخت کې هغه په خوله باندې لاس ږدي څوک اسویلی کوي چاته خوب ورغلی خوله کلاوه شي نخلی مخ تلاسک دی دا ټول تعلیمات د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ ته مخکې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم را کړی دی او د خوراک د پاره د لاس انزل او زمونږ په دې معاشره کې د معذرت سره دا به مونږ تسلیمو چې زمونږ په وطن کې صفائی نشته د اسلامی احکاماتو مطابق نشته اوس د کرونا وایرس د یرې خو خلکو ته یو ډیر زیات آگاهیم شروع شوی دا او هر سړی په دې سوچ کې دی زما خپل خیال دی چې تاسو د کرونا نه زیات د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعلیمات مونږ ټول خپل په خپلو کورونو کې خپلو بچو ته د صفائی خپلو شاګردانو ته خپل علاقه ته چې کم د یو فیکټری مالک دی کم د یو دکان مالک دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعلیمات عام کی او غیر ضروری لاسونه ملاول چې مثلا یو سړی ته پته ده چې زما لاس صفا نه دی د لاس صفا نه به مراد دا نه چې دا هغه لاس به ګندی بلکې دا هغه لاس به هغه به پیو کار کړی پیزار به پیوچت کړی نو نه ده په کار چې هغه دا پوهیږي چې یاره زما لاس ما صفا کړی نه دی ما په صابون باندې نه دی انځلی او دا لاس زه بل سره ملاوم که په هغې دوړه ده خاوره ده نو یقینا دا ضرر شو دا ایزارسانی ده ځکه چې ستا د وجه نه هغه سړي ته دا نقصان او ایزا ورسېدو دا هغه احتیاطي تدابیر چې کم علما کرامو د طب ماهرینو
دی ټولو موږ ته راکړی دی یقینا په دې باندې عمل پکار دی د کورونو انزل صابون چې دی یو غټه ذریعه ده ځکه تاسو د تیر شوو زمانو او د اوس زمانې که تاسو موازنه وکړئ نو په اوس زمانه کې جراثیم ډیر زیات دي په اوس زمانه کې چې دا کم اوس دا ډیرانونه دي غلازتونه دي دا پخوا داسې تصور د دې نه و اوس یقینا زیات دی د صابون سهارا اخیستل ډیټول استعمالول څومره چې حفاظتي تدابیر دي یقینا سړی ته پته لګي چې زه صابون انځم په صابون باندې لاس انځم نو زما د لاس خیرې د صابون سره ښه صفا کی دغسې ځکه په صرفو باندې جامع انځم که زه په جومات انځم که زه په کور انځم نو یقینا چې څومره په هغې کې سړی دا اسباب استعمالوي نو هغه د صفایي دپاره فایده مند دي او سړی ته فایده ورکوي نو دا تدبیر پکار دی چې کم احتیاطي تدابیر دي دا پکار دی